د جنوري میاشت راهیسې 14000 مکسیکوي ماشومان چې عمرونه یې له 18 کلونو ټیټ دي او په دوی کې 1500 کوچني ماشومان دي د امریکا او مکسیکو ترمنځ پر پوله د امریکا د حکومت د مهاجرینو محکمې له لوري پریکړه په تمه دي. د ایل سالوادور اوسیدونکي 13 کلنه جنیفر جیمنز له خپل دریو ماشومان سره د جولای په میاشت کې دلته راغلی ده. جنیفر وای که څه هم هڅه یې کړې چې سرحدي پولیس د خپل اتمیاشتنی لور جاکوب روغتیایي وضعیت بیان کړي، خو ورته ویل شوي چې بیرته مکسیکو ته لاړ شي. کله چې راته ویلې چې بیرته دې د سیوداد خوارس ته لیږو، داسې و لکه د سړو اوبو سطل چې راباندې خالي کړې. داسې مې فکر وکړ چې هر څه له منځه ولاړل. ما ویل او خدایه، په خوارس کې څه وکړم؟ هیڅوک نه پیژنم. د شمیرو له مخې په دغه ځای کې د ټولو مهاجرینو ترمنځ لږ تر لږه 1400 ماشومان هم شته. جنیفر وای چې د ماشومې سږې له ستونزو سره مخ دي. ما له ځانه سره سند درلود چې ماشومې له وخته مخکې زیږیدلی وه او له دوې میاشتنۍ وه چې په ناروغۍ اخته سوې وه، خو زما اسناد یې ونه لیدل. اکثره دا ماشومان د ژمي په رارسېدو سره د زکام په ناروغۍ اخته دي او نور چې په بل ډول ناروغۍ اخته دي درملنې ته اړتیا لري. د امریکا د ناروغیو د کنټرول مرکز د معلوماتو له مخې هغه ماشومان چې عمرونه یې له 15 کلونو ټیټ دي د انفلونزا ناروغۍ باندې اخته کېدو له خطر سره مخ دي. زه او ماشومان مې شنه یو، هو هغوی موږ ته د اوسېدو ځای راکړی دی، خو ما او ماشومانو ته مناسبه نه ده چې په یوه توشک ویده سو، ځکه نږدې راته ویده کېږي او داسې فکر کوم چې ژوند یې په خطر کې دی. د رویټرز راپور له مخې د ماشومان له نورو خطرونو لکه اختطاف، جنسي تیری او تاوتریخوالی سره هم مخ دي. وحید الله فیضی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.